السلام عليكم. وعليكم السلام بخير. تشيشت بكار زوان غادي مالي انا سطل بنال سطلونا خونا خرتو يا اسمع لي شان ميان موراش سطل هو انا لرم دا وليا يا بس هغه سيدي اوله من تل شو شان جا غورا چون ش هو تشيشت تر واخ غادي انا سنه چر واخ غټ شو کد انا سنه شلك ش هو دا غور واچو سطلته هو ورواش وای شو و اخو شو دنا غغټس منیسټر را واخه کلی والا کاونه درو یا غسل ته بسټیک سنیسټر منیسټر راچو و و ش وروای شو منیسټر و اخو شو دنا پاکټ فن دغه نه جګردی مستی اغه ورواچو مستی منیسټر ته بس و را کدا جب سړی شاه بل دا خو بخي جالب شي دي جوړ مسجد رواچول بس شروایم مې شروع چې شروع دغه جوړ شه دا نه بسکوټ رواچو بسکوټ بس وای شادي شي جوړه ته ولا دا نه جلا شي جوړه بیا سر نه خلاص بسکوټ یو رواچو او اخو سي دا نه جن سنگ رواچو و اجازه چې ما ګورم بعد جن سنگ رواچو دا جنسنګ اخو سیدانه هغه دغه ملپیک ملای نه ده هغه اصلي هغه ورو خان به ورو ملپیک ملای او دا شان سره ګډه ورو کې را جوړ کني زمبل زره نه سو را وا خو اوس په سره ګډ کړی دي ا وینم دا رچی راک شا بل ورواځي شو و ورو ام بلای جوړ واچو اپو سره نن مکور هوا خغور واچو دا غسی هم سرتی ک و سی و هغه غټ شیدې نه هغه را خغور واچو دپس و شیدې ورتی ک د څه پکې ته خغور واچو اوس ما جوړ واچو ورواچو خبل د غور واچو مره باور واچو اترو تا مغز کار نه کی والا خورور ان کی ورچ ور و کی ورچ ور واچ کنی زمبل زره نس یا بل زین ورای شو و اخو د غرا واخ بس هغه باربیکن نه دی اوج هغه بس ورتوی ک دا هم بس ور واچو توس هیو نه غټ شپس را واخ غور واچو مغز دې را خراب کړ سره دا او با ستا دې واچو بل چې شلري دا شي مې ته خیر دا غي بس یا بس مې شو سي مې شو غ مغز کار نه کی شا یا مغزم کار کی کوم کنه را جوړې زمبل ځای یا مزه وست په ما درې چلويش پوس ولې شان سره غټ کړی دې وس وځه زمبل ځای بل شو اخو لړګي ساید نه لړګي غړ غټ کښ نه یا کښ نه ته کوم دا بیخي بیخي شا دا څه پوک اخو سره ولړ ټنګ ټنګ ولړ دا شنه چې بیا دغه بکش پاتې شي دا دې نری تارې وکي شټه ټه ولړ یا پرځ دا ها دا ستار کی اخسر غټس ولا دخه وجه لړ و اخو زغه وک یک بار مصرف ګلاسونه خلری و اوس بیا مصرف ګلاس پر تر واخ و څنګه بس یو سیدی تر کده ده نه لا غسی اخو زده دغه شرس چیټ سره ولړ بخي خوندور اخو زده دغه په دایک ته پنځه دراک شیشه پنځه دراک په دای ګلاس دا د 200 غنو شام سره غټ کده پنځه دراک دا نور نو زه څه کوم ما زه پنځه لپاره ګلاس کرا کا بل زما بس دي نو زه څه پوکم دا دونه شه وای زه دا څه پوکم دا دونه سره ګټ کوس په پنځه دا راکه ته عجب سړی دي دا تاسو خود کوان دي نو اوس بیا زه واز نه مو بیا زما کرکټ ټیم دی بیا نو ګرم راځي کرکټ ټیم سی لکه سړی راځي ما نور ملګری راځي هغه پنځه در سره انسي اکاش مګو اکاش